بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات والجوابات بدي مباركة سلسلة كي عند الله بتوفيق سرا يوصل سلورة ويا نمبر نشستة وناستة ده. بدي كي أولني سؤال دي ورور دي چاگوي ويزا دي يتيمي پا مال باندي مشريم، يعني يو ما شوما پاتي شوي دا چه پلاري مر لي وداغي سر مال لي ميراث تا پلار چه وتكم پاتي شوي. نو آغا مال ما پا تجارت کی ولگا واغا دیر شو زیاد شو، سو چند زیاد شو. سوال دا دی چیز دا دین اخپل گتا اغستیشم او کنا، چیز پا دی که شریک کیم لکا سڑی چی بلچا سر شراکت کی اخپل گتا علی دین از اخپل گتا اغستیشم او کنا. ور سر دا خبر چی یعنی دا اول نزما دا دی اراده نو دا دی شراکت اراده زما پا منز کی جوڑا شوید، او کزه ګټه اغستی شم نو څومره ګټه به عالم. جواب د دې مسلې هغه دا دی، مستحب طریقه دا ده چې د یتیم په مال باندې څوک هم مشري، نو هغه له پکار ده چې د یتیم د مال به خیال ساتي او د هغې د ډېرولو کوشش به کوي. دا مستحب طریقه ده. عمر بن خطاب رضی الله عنه به دا خبره کوله، اتجروا في اموال اليتامى، د یتیمانانو په مال کې تجارت کوي. دا نه ځان د پاره نه، لکه تجارت کې ولګوي د یتیم د پاره. لئلا تاكلها الصدقه، داسې نه چې صدقې ختم کړي، لکه شان پروت دی او زکات او صدقې پرې راځي او هغه یې ختموي. نو د یتیم د مال د ډېرولو کوشش وکړه. او قرآن کې الله یو څو ځایونو کې دا خبره ذکر کړې ده، ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن، او نه به نږدې کېږئ مال د یتیم ته مگر په ښایسته طریقې سره. ښایسته طریقه څه ده؟ نه، وایي د یتیم مال ته مه نږدې کېږئ مگر په ښایسته طریقې سره. ښایسته طریقه یعنی دیسی طریقہ چی راگی سر دا مال دیر شی، لکس ات مخ کمی دا خبر اوکر. دا دین علاو دا یتیم مال تا نیجدی که دا ناروا دی. خیست طریقہ یعنی دا یتیم مال تا نیجدی که دا پنیت تا حفاظت چی رای خیال وساطل شی. دا طول خبری بگی دا نرا دی. او سوال درور دا دی چی ما دا یتیم پا دی مال بانی تجارتو کو، ززان لدی سگت تی اغستیشم او کنا. دی که دا علماء اختلاف ته که چرت سوک دا یتیم پا مال کی تجارتو کی نو زان لدی گت آغستیشی او کنا. دی که یو قول داری چه آغستیشی او راجح قولو نو دلائلو پرانا که دادی. لکه قرآن که اللہ وی ومن کان غنیا فلیستعفف ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف. که چرت دا چاپ زمکی دا یتیم مالی او دے مالداری نو دے دی دے مال دے ساتنی اس خپل حق نالی، او که غریبی نو زان لتی دمرا غستیشی چی سمرا دا عرف مطابق مناسبی. خدا دا تجارت پیسی نی دا سب مقابلہ کی بیلی دا مال چی والا ساتی حفاظت کی دے دی با مقابلہ کی تزان لتی دمرا غستیشی چی سمرا دا عرف مطابق مناسبی. نو علماء وی چی بغیر دا تجارت نا دے زان لپا کی خپل برخ دا دے محنت اغستیشی چی دے ساتھی کم مند چی دے ہوئی نو چی دے دا مال پا تجارت کی ہو لگی نو بے خود زان لبرخ اغستیش. بل دلیل دوی دا ذکر کئی اللہ قرآن کی ہوئی چی کم خلق دے تیمانانو مال پا ظلم سر خوری نو دوی خیٹ تا وہ را چی وی معنی دا شو کہ دا مال پا صحیح طریقے سر اخری پا جائز و پا روا نو بے حرام ندی، او جائز و روا طریقے و دا دا چی ده ده مال پا تجارت کی ولگا ولیش، او ده و سر پا کزان مثال که شریک که لگزنگ جارو روه
نو بیا دې د خپل شراکت نسبه او ګټه اغستې شي. خو په هغې کې دا خبره یاده کوي، دا به څوک فیصله کوي چې د ده به څومره ګټه رسي؟ یتیم خو ماشوم دی، هغه خپله خبره نشي کولی، او چې بیا جنۍ دا کړي به بس خپله خبره وکړي. نه، هغې تر دې تجربه شتي چې تجارت وشي، یا په تجارت کې شریکي تا سره، یا مزاربه وکړي، نو په دې کې به ده څومره برخه رسي دا نه هغې ته پته شتي، او نه یتیم مالک ته دې پته لګي. دې کې به واپس کېږي د وخت قاضي ته، چې کوم شرعي قاضي هغه ته به واپس کېږي، نو هغه به ولی فیصله کوي. ځکه چې انسان دی او د ده خواهشات ده ته امر کوي، دغه شان شیطان په ده زورور دی، نو دی به وي چېرې یتیم خواسیم سویلی نه شي، یا یتیمه سویلی نه شي، راشه ځان له پکې دومره دومره برخه والو، هغه به دې زیاتې کوي. نو دی به لازم واپس کېږي قاضي ته، شرعي قاضي ته، هغه به ولی دا فیصله کوي چې ده دیس قسمه تجارت کې د ده څومره برخه به رسي. خاص یو سړی ووایي چې زمونږ په علاقه کې شرعي قاضیان نشتي، نو زه به څه کومه؟ نو بیا په کار دا ده چې دی کم سه کم دوه کسان یا د دوو نه ډېر چې هغوی رښتینی پوهه خلک وي او تجربه ورسره وي، د هغوی نه به تپوس کی چې یاره ما د یتیم مال اخیستی دی، بیا مې په تجارت کې لګولی دی، زه ورسره پکې شریک وم، یا ما دا کړي دي، دغه مې کړي دي، خپل مال مې پکې لګولی دی، یا صرف منډه مې والی ده، مزاربه ده، که هر څه دي، هسې زما به څومره په دې کې ګټه رسي؟ کم سه کم دوه یا دونه زیات دینداره خلک او تجربه کار خلک، دینداره او تجربه کار. دینداره په دې وایو چې د الله نه یېرېږي چې صحیح خبره وکړي، تجربه کار ورسره تجربه هم لازمه ده، که صرف دینداره دی او تجربه یې نشتي، نو دی به څه فیصله کوي؟ نو چې دینداره یې د الله نه یېرېږي او تجربه کاري، نو دوی به فیصله وکړي چې یاره ستا دومره دومره پیسې، دومره دومره مال، دومره پرسنټیج، دومره نسبه دستا په دې کې رسي، نو بیا چې دی د خپله ګټه اخیستی شي. او دا ورسره یاد ساتل پکاري چې دی ورور وایي چې د اول نه زما اراده د دې نه و، منځ کې د دې اراده شوه، نو ګټه به هم ته د هغه وخت نه لري چې د کوم وخت نه اراده کړې ده، یعنی د کوم وخت نه چې د اراده د شراکت کړې ده چې زه به د یتیم ځان سره شریک کم، یا زه ورسره شریک کېږم، نو بیا به دغه د دقه ورځې نه دی ګټه اخلي. دا اولې ورځې نه نه، دا اولې ورځې نه دی څه اخیستی شي؟ خپله هغه منډه چې کومه د دې مال د پاره لګولې ده، د عرف مطابق. عرف څه ته وایي؟ د هغه وخت د زمانې مطابق چې څوک دا کار وکړي هغه ته څومره ګټه میلاویږي هغه به خوري او هغه اخیستی شي. او دا خبره یاده کوي، ګوره، یعنی زمونږ په دې ملک کې او د خوشا په دې ملکونو کې خفه کېږي، ونو دا به حق ته حق وایو، دا حقونه پردي خوراک، د الله په نوم باندې دوکې کول، د الله په نوم باندې پیسې اخیسته، د هغې خوړل، دا ګورې هلته داسې ګپ غونډه کې دي جوړ شوی دی. حیران به شي چې هلته کمې کانې کېږي، د یتیم مال ته خو د سره څه وایي نه، چې دا ملا مال ده او د دې به هم الله تپوس کوي، خصوصا ترونه چې د پته زمونږ ورور مړ شو او دا ماشومان دي، ده وي د ورور مال خو زما مال دی، څنګه ستا مال دی؟ چې د ورور بچي دا مال ټول د هغه د بچو دی او د هغه د مور پلار دی، څه څوک راغلی؟ ها، که ښه ورسره کوې نو د یتیم په سر لاس راکړه، هغه د دې مال ولا حفاظت وکړه. ته به دا کې دا نه چې د ورور مالوم زما دی او ضرور خزم زما ده او ضرور پلانیشن زما ده، ټول جهالت دی. د یوې یوې روپۍ به الله تپوس کوي زمونږ، د یوې یوې روپۍ کرا شي د الله په نوم چې خلک کمل ته دوکې دړاکې کې، هغې ته به ځان الله حیران شي. پلانیزي کې جیکي مدرسه جوړېږي، پلانیزي کې جومات جوړېږي، هر ځای کې ډبې پروت دی، چانده ده، چانده ده، چانده ده، ډېرې پکې نوري دروغ وایي، د سره د الله نه یېرېږي نه. یعنی والله چې سړي کې معمولي ایمان وي او سوچو کې کنه چې زه د الله په نوم باندې دا پیسې رالم او په خپله خورم او قیامت پورې الله ما ته ووایي چې دا تا ولې زما په نوم راغستې او بیا تا څنګه وخوړې، زه به الله له څه جواب ورکوم؟ یعنی چې زه دروغ ووایم، زه دروغ ووایم او په هغې زه مال وګټم، دا ما ناروا کار وکړو، دوکه دې ورکړه ناروا، نو بیا څه دې خیال دی چې داسې دروغ ووایي چې د الله نوم پکې استعمال کړي؟ دا
ده الله نوم بكي استعمالك نه حیا نه شرم د الله نه نه یره د الله نه یعنی چې سړی کې ایمان او درون سړی که نه د مخلوق نوم څوک نشي استعمالولی په دروغو د مخلوق لکه یو کس دی هغه ته د پیسو ضرورت دی او دی بل چاته دا وایي چې یره پلانې چې د هغه نوم مثال خالد دی یره خالد ته د پیسو ضرورت دی او ته د پیسې مال راکړه او دې د پیسې ولې خوري چې مؤمني او درون سړی او حیاناکي هغه د خالد په نوم دا کار نشي کولی پاتې له د خپل خالق په نوم به یې څنګه کوي او د الله په نوم به یې څنګه کوي دین په نوم به څنګه دروغ وایي الله نه یره په کار ده له دې هر څه به زموږ نه تپوس کي هغه حدیث تاسو ته به یادي چې د هغه وخته پورې د قیامت په ورځ د انسان قدم نشي خوځېدی د الله د مخې نه چې څو پورې د څلورو خبرو تپوس نه شي یو پکې دا دی چې د مال تپوس به تي کیږي چې دا مال یې د کوم ځای نه ګټلی دی او په کوم ځای لګولی دی د مال متعلق دوه سوالونه دي د کوم ځای نه دي ګټلی دی او په کوم ځای دي لګولی دی صرف خبره د ګټلو هم نه ده بیا د لګولو هم الله تپوس کوي نو دې دوه سوالونو ته ګوره ځان تیار ساتي ښه دې له جواب تیار کړي قیامت په ورځ د کوم ځای نه دي ګټلی دی او په کوم ځای دي لګولی دی د یتیم مال د دې په باره کې ډېر احتیاط پکار دی قرآن کې حدیثونو کې سخت وعید او دمکی او عذاب بیان شوی د هغه چا دپاره څوک د یتیمانانو مال خوري دا به کوم ضمیر وي او کوم ایمان به چې د یو یتیم ماشوم چې رابالغ شوی نه پلار غریب د هغه مړ شو څوک نشتي یا په سر لاس کېږي ته راځه د هغه مال خوره سړی خو وایي چې الله ما سره دومره وایي چې ما چې ته یتیم له ورکړې چې ته ما یې سرپرستي وکړې ما پرې خرچه وکړې او دی به راځي د یتیم مال به خوري او دا خبره هم یاده کوي دا د یتیمانانو په مال کې د غواګانې او میخې حلالول دا هم ګورې ناروا دي لکه رور مړ شو یا تره مړ شو یا بل خپل مړ شو د هغه واړه واړه بچي پاتې شو دا مال د هغوی دی دا مال د بچو شو چې هغه مړ شو دی به راولږي میخې او پکې حلالوي غواګانې او پکې حلالوي درې ورځې به یې پروګرام ګرم کړی د یتیمانانو په مال کې ولي ولی تا له چا اجازه درکړی دا کار کوه دا خو د یتیم مال دی که دومره په دې رور مینې او دومره په دې تره او په ماما او په کاکا مینې دې جیب ته یې لاس کړه پیسې را وباسه چې لاړ شو چې څاروی حلال کړو بیا به وګورو چې څو یې حلالوي او څو یې نه حلالوي صرف هغه خپل نوم چې یعنې موږ څاروی حلال کړی دی د چا په پیسو د یتیمانانو په پیسو او کیدی شي د دوی ټول میراث دری سلور لاکه روپیه پا دری سلور لاکه که یو لاکه روپیه خطا پا دیو لگه ولی تا دی یتیم حق نو دی پیسو تا با داگه زورت نو تا رواق سی سکه خپل اگم خادی پی کومه چی خلق داوی چی رونو دا کار کرده دی روی رونو دا کار کرده دی چی دوم را پی مینی بیا با خپل خرچه کوا حال تا دیتا نگو ری جرشا تا یتیمان هم پاتی دی بلکه کوشش دا کهی کوشش کوشش دا کوي چې یاره په څه طریقه اوس د دوی نه دا مال ونیسو دې څه پکې ډېر دي او دې مخکې ورځو کې ورور ته پوس کړی و او هغه مثلا هغه هم سوال کړی و دې سوالونو کې د هغه دا سوال لاغه حالانکه د هغه سوال لا شاته و سوال دا و چې یو کس دی چې هغه د خپلو ورونو سره کور کې اوسیږي یعنی خپل یو ورور سره دوه ورونه دي هغه جدا شو او دوه ورونه جدا شو دا یو ورور د خپل بل ورور سره اوسیږي او د هغه بچي دي ویرونه یې ټول او دې سوال نه دي ښکاري چې دې ورور بچي او واده کسه څه نشتي بیا هغه رالګېدلی دی د خپل مال یې د تره رالګېدلی خپل مال یې دغه ویرونه له ورکړی دی په دې به یې ورکړی چې زه درسره کور کېم او خدمت به ولاغو کو قدر به یې کوي خپل مال یې په ژوند کې هغوی له ورکړی دی چې هغه سړی مړ شوی دی اوس هغه نور ورونه رالګېدلي وایي زموږ برخه به موږ له راکړي دا خو زموږ د رور مال و لیکن خبرې ته سوچ په کار دی چې کله یو سړی په خپل ژوند کې خپل مال له والي بل چا له ورکړي دا مال د هغه شو ته بیا وروسته څنګه راپاسي دا وایي چې دا خو زموږ د رور مال و هغه د خپل ملکیت نه مال ویستی دی بل له ورکړی دی لکه زه تا ته ووایم ما سره دا 10,000 روپۍ دي دا واله دا ستا شوي
بیا زما د مرګ نه بعد یو کس ته بشری ته ته ویل زرو کې زما برخه ده څنګه به کې برخه ده ته مال خو ما په خپل رضا په ژوند کې نه د مرګ یاره و نه بیمار وم په خپل ژوند کې روغ رمټ راولګېدم خپلې پیسې مې تاله درکړې اوس وروڼه ښه دي نه زموږ مال نو چې دومره ستاسو ارور خوښ و نو په ژوند کې تاسو ولې دغه خیال نه ساتو دا پیسه ډېر خطرناک شی دی ډېر خطرناک نن راته یو کس لګیا و مازیګر یو خپلې بیمار دی مشر دی او هغه دومره بیمار شوی دی چې دې سر کې ورته څه مسله پیدا شوې ده بس بیهوشه پروت دی چې لږې سترګې کولاو کې لږ ډېر خبرې کوي نور دغه شان پروت نو اوس هغه وروڼه ورته ټول لا جمع شوي دي او د هغوی د جیداد مسله ده هغه لیکل میکل تیاری او هغه څه صحیح نه شي اخیستی هغه سړی نو وایي دغه ټول اوس دا دوا کوي او وایي د دې بیمار سر ته ناسي او دا خبره کوي وایي لږه دا څه ټینګه کوي دوه درې ورځو له بس چې زموږ د کاغذونو دا منډه پکې وشي دا دنیا ده او دوی به م ځان ته پښتانه وایي او دوی به م ځان ته غیرتیان وایي او دوی به م ځان ته مسلمانان وایي یعنې سړی څومره په تکلیف کې پروت دی ده سره غم داری چې دا کاغذونه اوس د ده پرې جون کې جوړ شي که چې بیا پکې دا ګوتې نه لګي بیا به دا دستخطونه په قبر کې خو نه کیږي نو غم صرف دا دی چې دی اوس مړ دی شي خو چې دوه درې ورځې لږ نور راکاږي ځان نور دې مړ شي په ده څه کوي مسله د جیداد ده ټوله دې ته بیا موږ پښتو غیرت وایو هغه یو ویډیو چلیږي کېدی چې تاسو به کتلې مخکې هغه یو کس چې د خپلې مور نه ګوتې لګوي مور یې په ګاډي کې مړه پرته وي مړه بوډۍ په ګاډي کې ګډه وډه پرته ده او دی ولې لاس راکاږي او په کاغذونو ته لاس هغه د ګاډي هغه سیټ کې ایسې راولېږي که ته بیا داسې یوه بد حل اوچته کړي او یو لاس یې شاته تللی ده او بل لاس داسې پروت دی او هغه ته ګوتې لګوي دا خو ستا مور ده یو پردی مړی چې سړی ویني په بد حال پروت دی سړی ور منډه کړي اسلام دا وایي سړیتوب دا وایي چې ته لاړ شه په ده کپړه واچوه ده د لاس پې را ټول کا دې د خلکو نه پناه کا دله د غسل دله د کفن څه منډه ووه دې د خپلې مور سره دا کار کوي په ګاډي کې اچولې ده او شاته سیټ کې مړه پرته ده او دې ته ګوتې لګوي دا د کوم ځي هغه غیرت دی او باز پکې راشي وایي ښځه به پرېږدي خو جیداد به نه پرېږدي زه دې سړي ته دله ویم خفه کېږي به نه که زما د ټکې سخي خو هغه سره مناسب دی چې ښځه پرېږدي د جیداد دپاره هغه ته دله ویلی کېږي هغه ته بېغیرته ویلی کېږي زما غیرتي سړی خو دا وایي چې یاله زما نه دې ټول کیلی لاړ شي خو چې زما عزت چېرته خراب نه شي چېرته زما په سپینه جامه داغ ونه لګي اوس د مور پروا نشتی د رور نشتی د یتیم نشتی د ښځې پروا نشتی جیداد څه شی دی او راشي دومره جیداد والا ته وښیم په دې سعودي عرب کې مسافر دا چاودلې پوندې به یې نیولي په بد حال به کته ځي او بره ځي نیم کیلی ده دی ستا څه توره ووهله ته او چې پیسې ورته لګي میلاویږي یو بله ټوټه پسې یلي پیسې ته میلاویږي بله ټوټه یلي سوال یې په صندوق کې یخو دی یخ هلته یې بوځي بینتې به یخیږي څوک یې لیدی نه شي دومره حرس نه په ځان ولګوي نه په بل ولګوي او په خپله پکې داسې لاړ شي او بس څه وایي په لاسنیوه کې وایي غیرتي سړی وګوره جیداد یې ساتلی و دا زموږ د پښتنو خبرې دي غیرتي و جیداد یې ساتلی و بیمار و خو ګوره خرڅ یې نه کو ښه دومره غیرتي و مړ شوی سخت ضرورت وته و خو یې اپریشن یې پکې ونه کړو دومره پښتنو ځکه چې بیا جیداد نه ټوټه والغوښت داسې ژوند شو او که داسې ژوند څوک غواړي هغه ترې مبارک شي زه خو الله ته سوال کوم زه یا الله داسې مال لاکه چې زه ترې فایده واخلم زه یې په دین ولګوم او زه ترې په دنیا کې مزې واخلم او داسې مال چې ټالی ورته اچي او وارثانو له ساتي او وروسته دې بیا دغه هلي چې په کله مړ شي ساه دنه وځي څوک دنه ګوتې لګوي او څوک دنه دستخطي کوي په داسې مال څه کوي مال خو هغه مال چې سړی د الله دپاره ولګوي په ملګرو یې ولګوي په میلمه یې ولګوي په ښځې یې ولګوي په بچو یې ولګوي په ځان یې ولګوي مال دې ته وایي فایده ته والی د خپل مالونو نه خون ته والی د دنیا ګوره موږ په دویم پیر بیا دنیا ته نه راځي ګوره دا یاده ساته په دویم پیر دنیا ته بیا راتله نشتي ګوره او دا ځواني دم بیا نه راځي دا اوس روغ صحت دم بیا نه راځي ګوره
چې سد سره دي د الله په دیني ولګوه په بچوی ولګوه په خپلوانو په ملګرو په ځانې ولګوه مزې ترې واله هسې ورته ټالی مه اچوه بینکونو کې دي ښودي دي او هسې کارډ روالي ورته وخاندي چې شیخ پروت دی بینک کې پروت دی که نه وروسته هر څه د وارثانو دي نو د الله نه یره پکار ده د یتیمانانو د مال په باره کې د پردو حقونو په باره کې د هر څه به ګوره الله تپوس کړي ښه دا یو ورو سوال کړی دی وایي زموږ یو خپل دی د هغه کور والله سخته بیماره ده او بچی نه کیدو ډېر وخت علاج وکړو بیا چې بچی وشو د هغې د لاسه بیماره شو اوس ډېره زیاته بیماره ده چې یعنی تر دې چې بعضو ډاکترانو چوټي کړې ده او هغه خاوند د پلار کور ته لېږلې ده او چې دا به راته دلته مړه شي او بیا به خلک په ما باندې بدګماني کوي او نه یې تپوس کوي او نه یې خواله ورځي شریعت کې د دې کار گنجایش دی او که نه او داسې قسمه سړي ته څه نصیحت دی جواب د یاد کوي قرآن کې الله وایي وعاشروهن بالمعروف د خپلو ښځو سره او په ښایسته طریقې سره ژوند تېرې فإن كرهتموهن كستاسو بديش نو كيديشي چې ستاسو یو شی بديش او الله پکې ډېر خیر اچولي دې ایتنا علما وي دا فائدہ روزي چې خزه دې بدیم شي کنه نو جون به سره په خسته طریقه تیرې چې دې بدیش بیا به سره جون په خسته طریقې سره تیرې او کیدیشي او خزه کې او خوستا بدیش الله وي او الله پکې نور خیر اچولي د دې په تفسیر کې عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وي دې په تفسیر کې وي دې سي مثال والا لکه یو سړی دې هغه یو خزه واده کړه او په دې خزه کې یو خوی دغه بدیش نو دله په کار دی چې دې ښځې سره ګزاره وکړي او ښه ژوند ورسره تیر کړي او وی کیدی شي الله ولا د دې ښځې نه بچی ورکړي چې د بدی شي د دې نه ولا بچی ورکړي او بچی نه الله یو غټ کار والی چې د هغه د لاسه دی پلار ته لوی خیر میلاو شي خو هېڅ پته نه لګي خیر د کوم ځای نه راځي د ښه ژوند تېرول د ښځې سره په دې کې دننه یو مسله دا راځي چې خاوند به په ښځه باندې خرچه کوي او د ښځې ډېر حقوق دي او الحمدلله دې باب کې زما یو کتاب دی هغه را پیدا کړي مطالعه کړي باقی کې حقوق الزوجین د ښځې او د خاوند حقوق ټول بیان شوي تفصیلا تکحیل العینین ببیان حقوق الزوجین د ښځې په حقوقو کې په حقونو کې یو حق داری چې خاوند به خرچه کړي الله قرآن کې وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف او د چا دپاره چې بچی پیدا کړی شوی د چا دپاره چې پیدا کړی شوی دی هغه پلار دی که نه خاوند دی په ده باندې لازم دی چې په دې ښځه باندې به خرچه کوي رزق بوله پیدا کوي او جوړه جامه بوله کوي په سوره بقره کې الله دا خبره ذکر کړې نو خرچه کې دننه څه راځي خوراک څښاک علاج او کور د اوسېدو ځای جوړه جامه دا ټولې خبرې په دې کې دننه راځي نو په خاوند لازم دی چې دی به د ښځې علاج کوي د خپل وس مطابق الله لازم دی د وس مطابق قرآن کې الله لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله نفس دومره بوجي کدي چې څومره اوچتولی شي نو په خاوند لازم دی چې د ښځې به علاج کوي او دې کې ما ډېر لیدلي چې دې طرف ته سوچ نه وي مړه ښه به شي او هېڅ خبره نه ده پکې راځي او دا ټولې ښځې دقې شان بیمارېږي او دی به پیسو له چې دی تارونه به تاوي او بنکونو ته به اچي او ښځه دقه شان غریبه ناسته ده دا کمزوري ده دا ستا ذمواري ده چې ته به د کمزوري انسان خیال ساتي او خیال ساتلو کې دی ته به دې علاج کوې په تا لازم دي او ته د څه شي مشري یعنی چې سړی راشي سینه ټپوي او برید تاوي راته وایي چې سړو له الله مشرتیا ورکړې ده او الله قرآن کې وایي چې الرجال قوامون علی النساء او دا خبره صحیح ده چې الله سړو له مشرتیا ورکړې ده مشرتیا څه ته وایي مشرتیا هم دې ته وایي چې د کشر به حفاظت کړي او د دې کشر به خیال ساتي ته وچ په وچ ځان مشر کې خرچه به نه کوم تپوس به نه کوم کور کې دې ما سره نه اوسېږي خو زه څه یم زه په ښځه مشر یم څه شي مشرتیا ته ادا کړي د مشر
پکشر حقوق دی او د کشر په مشر باندې مو حقوق دی یو حق دا دی چې د خاون به په خزه باندې خرچه کوي خوراک سخا دا دی چې بیخ بنیاد ولا ته په سبزیانو او په پالک او په دی ولا وباسي او په مخه وته گزاره کوا او چې ډوډۍ دی وته نیولې او گزاره کوا سید هغه به گزاره کوي خو چې ستا وس رسي نو ته به خرچه کوي ښه خوراک ښه جامه ښه علاج دا د دې ښځې د دې ښځو په موږ باندې حق دی د دې به الله زموږ نه تپوس کوي ښه دا یو ډېر ناشنا دی وایي چې کور نه ویستې د پلار کور تېرېږلی وایي دلته به مړه شي نو خلک به وایي چې راده وژلې ده دا جهالت جمع جهالت ظلمات بعضها فوق بعض تيري بتيرو لباسا يو بخرچنكم علاج ولنكم او بيا داشي كورك ولا زي موركوا كورك خز زان سرساتل ددي خزي حق بخاون بند دليل بيتزوج هم غورا شي وسلي راولي خزي لا ولني طلاق وركي يا دويم طلاق وركي اولني ودويم نبات سلي خزي راو بسكولي شي كان الله ده دغه خزو مبارک وی لا تخرجوهن من بيوتهن دوی بګوره د دوی د کورونه نه وباسي یو خو فائده ده چې الله ده خاون کور ته د خزي کور وی ځکه چې خزي زید کړي دویم چې طلاق شوده خزه الله ته ته وی چې کور نه به نه وباسي د جی طلاق کړي دینه ده او په کور کې نه وسه انسان او قران کې الله بل ذکر سورۃ الطلاق کې همدغه سورۃ کې اسکینوهن من حيث سکنتم من وجدکم په کوم ځای کې چې تاسو اوسېږئ په هغه ځای کې به دا ښځې ځان سره ساتئ د خپل وس مطابق په کوم ځای کې چې اوسېږئ ښځه به ځان سره ساتي او ځکه دا خبره یاده کوم مخې لراله دا زموږ د مسافر چې کوم دي دوی کې ګوره اکثر زیاتې کوي اکثر زیاتې څنګه کوي لکه زیاتې په دوه قسمه یو زیاتې په دې چې یو سړی طاقت شتي اوسې رسي چې د بچي د سره په مسافرۍ کې یو ځای اوسي په کار ده چې دی خپله ښځه او خپل بچي ځان سره پاتې کوي ځکه چې د دې ښځې دا حق دی چې دا د خپل خاوند نه مزه والي د هغه سره ژوند تېر کړي سکون ورته میلاو شي د دې بچو دا حق دی چې د مور پلار سره خوا کې ژوند تېر کړي او ستا وشتي او ته دا حق هغوی ته نه ورکوې صرف دې دپاره چې پیسې به زما نه لګي دا زیاتې دي دویم هغه دا چې اوږدې اوږدې مسافریانې کوي دویم زیاتې کوي یاره بس غریبي ده او مسلې دي دا مسلې ګورې د مرګ پورې نه حل کېږي دا مسلې زموږ روانې د مرګ پورې دي د مرګ پورې دا منډې دي خو دومره سړی څه جوګاړو کې جوړ جاړې یو زینه بل زینه یو زینه بل زینه د ښځې او د بچو حق پکې ادا کوي سړی یعنی چې ته بس دې ته خوشحاله چې زما پیسې را روانې او دا څه ژوند شو چې یو سړی د ښځې نه او د بچو نه په کلونو لرې دی او په ټول ژوند کې یعنی دې څلوېښت کاله چې واده وشو د واده نه بعد څلوېښت کاله ووایزه شلو کالو په عمر کې واده وکړو څلوېښت کاله زړه واده شو شپېتو کالو په عمر کې مړ شو په دې څلوېښت کاله کې د په شمار یو څو کاله د ټول لجمه کې یو څو کاله د بچیو د ښځو سره تېر کړي سمه زه دی جون نو واغسته ده او د ده خزی سمه زه دی جون نو واغسته او د ده بچو سمه زه ولی ده زکر ده اللہ نیره پا کار جی چه وز کی گی پا کار داره چه اگر خفل خز و بچی زن سر ساتی او اللہ ولی اولا روانی دویم چرا چه دقی وز نکی گی به ده خزی خواله ده بچو خواله زر تر زرت ل اگر کلگ وخلا زی خو زر زرازا در دغه نه خده چې کلونه ناسي او بهش پګو میاشتو لړ چې وزه ډیر وخت تیرو د دغه نه خده چې ته زر زی خیر کې چوټي لګي خو چې زر زی راځي چې خزي حق ته چې خپل خاون وي دې بچو د حق ته چې خپل خاون وي یعنی وسړي دلته درې کال دو کال سلور کال مسافرۍ ته رکړو دې کور ته دې هغه شاندې څنګه چې سلور کال مخ کیو او څنګه چې دو کال مخ کیو او دا خزه هغه شاندې دا بچي هغه عمر کې ته ولاړ دي خلکو په باندې زموریانی دي دې خزو د بچو صرف خبره د پیسې نه ده ګورې خبره د شوړې نه ده چې زه خو له وي پیسې لېږم د میاشتې یوازې دا نه ده د دې ښځې نورم حقوق دي د دې بچو نورم حقوق دي د دې مور پلار نورم حقوق دي یوازې پیسې لېږل نه دي هره میاشت
او دلته دغه لمنډه د پلار کور ته لګري دی دلته بمړش نو کومړش د کور نه دی ها دغه کور د پلار کور دی که خاوند د کور دی د خاوند کور دی او چې سړې سړې ناګه د خبره کوي چې زما د خزي د دې کور نه به جنازه وزي بس دا د دې کور دوس دې دې زینه همیشه د پاره وته هغه صرف جنازه رجی جنازی کړ د دیوسی نو دا که سراسر ظلم کې واقع دی سراسر ظلم کې خرچه نه کول په خزه ظلم دی پلار کور ته راغی لګل دا ظلم دی او حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم و امام ترمذی له حدیث راوړی دی خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی په تاسو کې غوره کس هغه دی چې د خپل کور والو دپاره غوره دی او زه ګورې د خپل کور والو دپاره په ټولو کې غوره یم وایي تا غوره سړی دی چې د خپلې بیبي سره غورئ ښه او د خپلو بچو سره او دا عجیبه ښه سړیتوب دی چې بهر د خلکو سره ښه ژوند تېرواو د ښځې سره ښه نه او د بچو سره ښه نه دا کم ښه خوی شو د الله نه یره پکار ده په دې مسلو کې او دا کس سراسر په څه دی په غلطه باندې دی ها دا یو ورو سوال کړی دی او دا ډیر اهم سوال یې کړی دی ډیر اهم دی دا وایي که چېرته موږ ته پته ولګي چې یو عالم په مسله کې او په اجتهاد کې خطا شوی دی ځکه چې وایي نن سبا کتابونه د علم ډیر زیات شوي دي او خواره شوي دي او په اسانۍ سره میلاویږي نو په دې به موږ ګنانګارېږو چې موږ ووایو چې یاره پلانې عالم خطا شوی دی سوال دا دی جواب د دې مسلې خو ډېر په توجه سره بیا اوري ځکه دې مسلې کې زموږ په ملکونو کې افراط او تفرید کی یا د حد نه اوړېده یا کمېده اول خو دا مسله یاده کی د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه په دې امت کې چې هر څوک دی د هغه بعض خبرې باغستې کیږي بعض پرېښوده کیږي او چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه ووي نو ټول پکې رالو یعنې دې ته ضرورت نشته چې اوس ماته یو کس وایي چې پلانې امام پلانې مولوی صاحب پلانې مولانا پلانې بزرګ نه دا تپوسونه مه کوه د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه چې څوک دی د هغه بعض خبرې اغستې کیږي بعض پرېښودې کیږي دا چې پرېښودې کیږي دا کمې وي دي دغه جواب دی که نه تاسو جواب هم ډاډه نشئ ورکولی چې په کوم ځای کې دی خطا شوی هغه به پرېښودې کیږي او هر مجتهد هر مجتهد صحیح مسلې هم بیانې او خطا کیږي انسان دی که نه انسان باندې خطایي نشي راتلی اتلی او دا د پوخانه د اهل علمو دا طریقه را روانه ده چې اجتهاد کوي او بعض په اجتهادونو کې خطا شوي دي نن یو عالم خبره وکړه سبا له خپله فتوه بدله کړي یعنی اجتهاد یې کړی و سبا له ورته پته ولګېده چې زما هغه پرونی اجتهاد څه و خطا و بله ورځې بدله کړي انسان دی که اوس هر ورځې نشته که داسې عیب دی انسان به لازم داسې کیږي ځکه چې انسان دی دا عیب دی په نسبت د الله ولې ځکه چې الله نه خطا کیږي الله باندې ایر نه راځي الله باندې کمزورتیا نه راځي په الله خوب نه راځي دا د الله دپاره عیب دی پیغمبران الله ولا امانت ورکړی چې دین به خلکو ته روغ رمټ رسوي نو هغه په دین کې څنګه خطا کیږي هلته خلک تابعداري کوي خدا پیغمبر نه علاوه هر چا باندې خطا راتلی شي او دا به لازم کیږي چې انسان دی انسان باندې ګوره څه څه راځي خوب پرې راځي یره پرې راځي لوږه پرې راځي خبره تیریږي ذهني کمزوری کیږي بیماریږي کمې د علم پوره علم ول الله نه دی ورکړی نو د ټولې خبرې چې مخې ته کېدي نتیجه دا راوځي چې انسان خطا کیږي لکه ګوره د امام ابو حنیفه رحمه الله او شاګرد زفر رحمه الله دا مشهور امام تیر شوی د امام ابو حنیفه درې مشهور شاګردان دي یو د زفر یو ابو یوسف بل محمد ابن الحسن رحمهم الله نو هغه دا وایي چې زه به د امام ابو حنیفه خواله تلم د علم یې زده کولو دپاره ما سره به ابو یوسف و امام ابو یوسف او ما سره به امام محمد و دا مشران شاګردان دي نو موږ به هره خبره د امام ابو حنیفه لیکله نو یو ورځ امام ابو حنیفه ابو یوسف ته وایي ویحک یا یعقوب
اي يعقوب التباشي زما هر خبر ملكا يعني زما هر راي ملكا فاني قد ارى الراي اليوم فاتركه غدا زخنني وراي وينما شر دي سبب مناسبي سوالي كيدي شي بدلكم يعني كيدي شي سبال ما تطولكي جرا فروني مساله جما بين كدي واغسوا اكمزوري وا نزي بريد من هر خبر زما ملك وارى الراي غدا واتركه بعد غد كيديشي سبا زما يوري او بل سبا يبريدم انسان دي لكن طول علم خصيب ده الله سرده پورا علم ده الله ده انسان بعلم كي كمير وشو علم كوششو كي يو مسألة كي فتوى وركي او ده يو حديث ني رسيد لأ اقا حديث بل علم تيادي او اغم فتوى وركي ده اقا حديث پرانا كي وركي نمان بداو جرا ولنه خطا شوه ده خدا يادا كي چه علماء گوره قصدن عمدن نخطا كي لگا کچرته علم خطا شو یا دین په مشرانو کې یو خطا شو تاسو څه خیال لږ د قصدن د غلطی کوله ها الله ول بیا اجر ورکي چې حدیث کړي چې څوک کوشش وکي اجتهاد وکي او خطا شي الله ول دې کوشش او اجر ورکي او چې کوشش وکي او صحیح مسلې ته ورسي الله ول دوه اجر ورکي د کوشش او د صحیح مسلې ته رسیدو نو دغه علما امامان مشران په هر حال کې ماجورین دي هر حال کې او ته اجر ملایويږي پوشوی بدی مسئلہ کی امام شافی رحمه اللہ بم دا خبر کولا کچر تو زمان خبر خطائشی دا قرآن و حدیث خلابی پری دی امام مالک رحمه اللہ ورز داویلو انما انا بشر زی انسان ما زی گوری خطا کیگم زی صحیح مسئلہ بیانو فانظرو فی رأیی نو زمان خبری تو گوری سوچ بگی کوئی کم خبر جی قرآن و حدیث را برابری علی چی کم نی برابر فترکو اگا پری دی مقصد دا خبری داری چی دا دا پوخان دا خبر دیسی را روانا صحبه کرام را دور نوالا بیا تابعینو دیسی چی چاہنا هم مسئلہ غلطا بیانی شوی دا اگا نور علماء دا اگا وقت پا اگا باندیس کڑے دے ردی کڑے دے دا ردی پی اوری کڑے دے بغدن لہونا دا ہی چی دی ملاسرے نلگی دی ملاسرے خم محبت تے دی علم سرے خم محبت تے خودوم رد چی پیغمبر و تا دے او دا پیغمبر حدیث و تداغی نزیاد گرانتی لکہ امام ابن قیم رحمه اللہ یو کتاب دے مدارج السالکین پاگی کی اگر یو علم دے الحروی دیر مشہور علم تیر شوی دا اگر تم شیخ الاسلام ویلے کی پا یو مسئلہ کی پاگر رد کرے دے نوی چی شیخ الاسلام حبیب الینا وی دا شیخ الاسلام الحروی چیلے دا گوری زمان دیر زیاد وقت من تدير محبوب دي والحق أحب إلينا من خو حق ورا من تدي شيخ الإسلام نمزيت محبوب دي فهم دي كنا يعني إذا عالم بمسألة ردو كو دشمني ده وسرا بيدبي ولا وكرا غستاخي ولا وكرا نا وإذا من وسرا محبت دي خو ده قرآن وده حديث سرا من ده دن زيات محبت دي أول خدا مسألة يا دشو تي أو دا علماؤنا امامانونا اجتهادی خطا کی دیش چی اوشو غلطی من بولا غلط خبر پریدو کم چی سید آگا بمنو سرد عدب او دا احترام خویو اہم مسئلہ دل تراجی زمان مخیط اچھی تب جی بازو پکی زیادہ کرے دی سوک بدا فیصلہ کی چی دا علم خطا شوئے دی دا اہم مسئلہ دی یعنی سوک بدا فیصلہ کئی چی دا مجتہد پا خپل اجتہاد کے خطا شوئے دی سوک با ترجیح ورکی یعنی دو رائے دی یو فلانے علم داوی بل علم داوی پا دیکی دا چا رائے لترجیح اولی دا کار دا چا دی سوال دا اہم دی دا دا آگا چا کار دی چی اللہ دا دی قابل کڑی علم وسرائی دا علم پرانا کی اگا دا وی دومره علم و سره ده دومره اهلیت ول الله ور کړی ده چې دې په خطا معلومولی شي او دې وی چې یره دلایلو پرانا کې د پلانی عالم سی الله دې وبخي داګه د قول کمزورې دي یا زدي پلانی قول له ترجیح پر پلانی باندې ور کوم چې دلایل دادی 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 پوه شوې کنه دا کار د علماو دی او په علماو کې د کوم یو راسخینو په علم کې مضبوط علما جوهر علم ول دا د آغا طالب علم کار نده چی نوی نوی علمی شروع کرده دادا آغا کس کار نده چی صرف پا منبر بانی ناسی و خلکو تا وعز و نصیحت کئی مقرری علم و سرنی دادا عوامو کار نده
تجيبوا د علماء وقلت يعني بياني دا يوني مدزان نسم دا جور كلي يعني چما خلي سر ازي كشندي وكوشتي هو يو دغه ته ورچ كورنه مفتي بلاني لكوس امام ابو حنيفه رحمه الله بيدي امام مسلم نو ابو حنيفه ابو حنيفه بدي مساله خطا ودلته دا تدا چوي جي خطا دي سوال ننو اذا مساله چي بن کړي دا تاسره ديسي دريسي ورنا کیته دا خبره کې شافعي سے وې ديسي دي او پلانی علیم ديسي دي او پلانی شیخ ديسي پلانی ديسي پختانه وې چې سومره دي صادري ها دومره سره خپل غزو چې سومره هي دومره خبره کوا دا عوامو کار نه دي او کدا زمون سلفيان دا کار کوي او غیر سلفيان کې دا ټوب بغل ته دي دا عوامو کار نه دي چې دې بد علماو غلطياني رو باسي و بيابي بياني خلقو دي پو سنگ شو جدا غلطي دا ها زكا زوام كان دا كلا جدا عوام وي چه پلانه دير تقرى علم دي نزيم دا تپوستو كي تاتا سنگ پتو لگي دا جدا دير تقرى علم دي زكا چرا دي پتا چا تلگي علماو تلگي چرا تقرى دي كم زوره دي ها عامي يوكار كوليش ابتدائي طالب علم يوكار كوليش چی دیو بل علیم حوالہ ورکی چی اغی دا خبرہ کڑی دا بیا سیدہ یعنی یو علیم یاد کی چی راگا علیم دا خبرہ کڑی دا چی دا پلانی علیم دا مسئلہ کم زوری دا بیا سیدہ مسئلہ بیا ددن ردن دا بیان کڑی بل علیم بیان کڑی دا خود دا بل علیم قول آنسے کو رانق لیکو خید ارور وینن سباوی کتابون عام شوی جی صرف پا کتابونو عام کی دو بندی کا علم دیرے دے ہو مزید بھوی نن سبا کتابونو عام دی کنے دی او علماء دا پوخان لگ جی دیتا باکی سوچ کوا یعنی سمر چلا زمانہ قیامت تنیج دی کی گی علماء کمی گی خواہ وسائل خودیر شو سوشل میڈیا دا پا موبیل کی کتابونو پا کمپیوٹر سرد دا دی علماء کمی گی علم پا دی خونہ دیری او زان سر اگٹ موبیل کی دا او میموری کارڈ پاکی دوم رکٹ ہوا چاو چی سمر دی ذہن کی رازی او زبرت پاکی دیسی او یہ پلکاو کتابونم دروا چاو مزا اولئی سیب شوی پا دی که سڑے مولاکی دے کو مزیب ہوئی مامو دا پل موبیل ڈکڑے چیرہ بچی دا علم کا موبیل کیا چوم لکا زمان دیماغو تجی رازی کو مزیب ہوئی روزانا پاکی نینی کتابون آچاو چی علم تا میرا دن نکی دا کتاب خویلوم گواری کیا علماء خپل مقام دے بعض مسئلی دیسی دی چاگا علماء تپری دی چا تپری دی علماء تا ہر مسئلہ کی گوتی مو آئی بعض مسئلی صرف علماء پوری محدود دی دی که دا عوامو او دی که دا ابتدائی طالب علم یا دا کمزوری طالب علم کار نیشتی او زکا دیسی وی علماء بعض دا دیر اہم فائدہ دا وی خبری دری قسم جی یو آغا خبر چی تا تا پتا ولگی دا چی دا سیدہ نو دا دی تابیداری ہوکا یو آغا خبر تا تا پتا ولگی دا چی دا سیدہ سیدہ نو تابیداری ہوکا دری ما آغا خبر چی تا تا پتا ولگی دا چی دا غلط دا نو پری دا دری ما آغا خبر دا و امرن اختلف فیه چی بائی کی اختلاف تے فکلہ الى عالمی ہی نو عالم تے واپس کی جی فیصل ہوکی پوشوی کنا مخبر بسو قسمی شوی دری کما یو آغا دا چی سیدنو تابی داریو که چی غلط دا پریده دری ما اختلافی دنو علماء تا پریده خواده رو سوال کرده چی یو کس که مسلمانی گیا وقت چاڑای نو دی با سنگ مسلمانی گی کلیمه وی الخشرت جواب گو را دادی چی اسلام تا داخلی دو دا پارا دا شهادتینو ویل نطق کول کلیموی بندی دا شرط تی حدیثون دا خبر واضح ہے خوچی یو سڑی چالای یو دی اسلام ترانوزی نو دا پارا دا شهادتینو
ویل پاگی جب خوزول دا شرط نده زکر چی ده عجز ده او دغشان آغا سڑه او دغشان آغا سڑه چی دا ربی دا تکی نیشی ویلی کرا دیسم کیه لکه او سیو اعجمه ده عربی جب نده او مسلمانی که منگ دیلی دلیم دی بخپلا آلا دا ویل نوری جی دا تکی نو ده دا پاره داری چی ده پا ده خبر بندی پوشی او داگی اقرارو کی دیکھ چل داگه دا عربی اگر تکی نیشی ویلی نو دغشان چالا شرط بیا دا چالا اگر کی دا ده چی دے با دیسی اشارو کی یا دیسی لیکلو کی چی دا غین دا واضح کی گی چی دے اسلام قبلی او دے دا شہادتین منی چی اللہ دا عبادت حق دار دے یوازی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پیغمبر دے دی طرف تا سا اشار دیو کی یا سا لیکل دی دیسو کی جی پتا دیو لگی ہر چی عجمی دے چی اگر لکا دا ٹکی نیشی ویلے اگر دی بخبر جب کی دی خبر اقرارو کی با دی سر مسلمانی او با دی دلیل دا دے ودی دلیل داره امام احمد حدیث روڑه امام بوداود امروڑه ده چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواله او کس راگه وغی اوین زرا وستتک تورا بجاریت سوداء اعجمی تک تورا وین زوا او اعجمی و دا قوم عربی جبنو نوتو یا رسول اللہ پا ما باندی سکاری کرده ده داگی دلاسه بی کفاره راگلی ده چی یو مسلمان غلام با ازادی نو زده ازاده و الگوارم زده ازاده و الگوارم نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگی تیوی این اللہ اللہ کم زکی دے دیوین زی تیوی وی فعشارت الی السما وی اگر اسمان تا گوت ریسونو جا اللہ برد وی بیاو تیوی من انا چیز سوکم وی فعشارت بی اصبعیها الی رسول اللہ و الی السما نو اگه رسول اللہ علیہ وسلم تا اشارہ اکڑا پا گوتا او بے اسمان تا اکڑا انت اقا اللہ را لے گلے خبر ایسر اوم نکڑا ایلی نور جدا خبری نو رسول اللہ علیہ وسلم وطوی چی اعتقہ دا زادا کدا خو مومی ندا خیرم دیکھ نا نو دلیل زمان دا کم زی ندے اشارہ باندے خبر او شوا کن اشارہ دا اگه اومن علی شوا سکی چی دا اگه تا قوس رسیدو نو دکشان چی چالا دے اسلام ترا نوزی یا آجمے دے یا جبین خلی لیکن تو تو چی اشہدو اللہ گوی اسہدو اللہ داوتا مافتی دا شین نچی دے سین جوڑی یا دا قاف نکاف جوڑی یا دا عین نغین جوڑی خوالا ورزی دا اسن نوزی اسلام تا دے خبرو راشہ زرد تا دے خفل قوم کی سپنگیرو خیم لہو سا پوری شین سین نپی جنی شپیتا کالے پا اسلام کی تیر کری دی چو تیو الحمدللہ گو الحمدللہ الحمد ددو سے پورے پا حاو خاکی پرک نرے کرو نو مسلمانی اب لازم غلطی کے نو پا دکی نرانیوے کی گی ددو کی گنجائش ددو پارا ددو پارا دی گنجائش تی واللہ اعلم خا دا یو رو سوال کردے چی یو زنانا دا خاون اجازت والی چیز پلانی زی تزم ڈاکٹر لے اخپل وانو کرا او بیا دا آغازین بعد بل زی تلاڑے شی چی دا گئی تپوس لخاون ننی کرا دا بجائی زیو کنا جواب دا مسئلہ یاد کئی او منسوسو بیری بین کری دا چی خزی لنی دی جائی چی دا خاون دا کورن اوزی مگر پا اجازت دا گا الا یو عام اجازت تے عرفی ما دا مسئلہ تا اس تے بین کری ہو عرفی اجازت کمی ہو عرفی اجازت دا مطلب دے چین عرف کے دا علاقہ کی بعضو زینو تا دا خزو تا عام اجازتی لطلو خاون باگی نخپا کی گی لکا خوات گاونڈی کرا ورالا یا دا مور کوری نیجدی دا گی تزیر ایجی نو چی خاون عام اجازت ورکڑی اتلی راتلی شکو چی نور دا دینا لگو چر تزی دا خاون نبا اجازت تلی او چی بی اجازت لارنو دا با نافرمانی او دا نافرمانی خزی بیا سزا داری چی دا گنانگار شو او دا دی خرچ بیا پا خاون ندا گره تا خاون چی پا خز خرچه کی پا دی که چی دا بے اطاعت کی دا بے خبر منی دا بے دا عزت خیال ساتی چی نیکی خبر اولا نمانی ادبی نکی احترامی نکی دا دی خزی حق او خرچه پا خاون نیشتی وزان لمسالت ہاں دا دی نباز حالات استثنائی دی لکا فقهاو ذکر کردی مثال لکا دا دی سی شی دا پارا اوتا دا غستو دا پارا چی اگر لازم دا رزق زان دا پار رو دی لکه خوراک تی زورت را گئے خاون سر رابطه نکی گی نو چی خیر تا رزق نو را چی خسر امری نو دا اس استراری حالات شو
یا کور کې سره بچی دا غوړي پر سره وړي یا کور رولې دوه ولدي کور چت رولې دوه ولدي دا بلازم مزیزان به بچکی دا استراری حالت دي د دین علاوه خزبه د خاوند اجازه نه بغیر د کور نه نوسی تر دې چې د پلار کور ته ځي کنه د پلار نوم به د خاوند نه به اجازه تلی او حدیث کې راځي صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ته عائشه رضی الله عنها باندې چې بهتان ولګېدو او بیا هغه بیماره شوه چې کله خبر شوه نو په هغه ورځو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایي یا رسول الله که ستاسو اجازه تي زه به د پلار کره لاړه شم نو هغه ولې اجازه ورکړو معنا چې بغیر اجازه ته دا ښځه د پلار کور ته هم نشي تللی نو دا کار ناروا دی چې خاوند ولې د کوم ځي اجازت ورکو هغه ځي ته به ځي لکه اجازه تي ورکو چې ته لاړه شه هسپتال ته او دا راووته وي اسیم راووته یم هغه پلانې کړه به هم لاړه شم نو دا ناروا دی ځکه چې خاوند د دې اجازت نه دی ورکړی ته پلانې کړه لاړه شي او کیدی شي اگر دې اجازت نه ورکړي هغه دا غواړي نه چې دلته لاړه شي کیدی شي کې نه شي کېدی نو څنګه دا پلانې کړه یا پلانې کړی شي د دې به اجازت ته خاوند نه دی دا نه دی جایز او دا خبره یاده کوي یو حدیث کې راځي امام بزار راوړی امام احمد هم راوړی دی امام هیثمی هم راوړی دی ډېر ناشنا روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته ما چاته امر کولی چې سجده دې وکړي د الله نه علاوه بل چاته نو ما به دې ښځو ته ویلی چې خاوندانو ته سجده وکړي ولې من عظم حقه دا قدر حق دا لاسه دا دومره لوی حق دی بیا مخکې وایي ولا تجد امراه حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها حق زوجها يوخز دا آغا وقت پوري دا إيمان خون نشي سكالي چه سو پوري دي دا خاون حق نيا دا کلي نو دي باب كي دا اللانا يرى پكار دا دا ندي جايز چه دا دي سكارو كي آخر نه سوال بولو اگر دا چه دا يورور وي چه سڑه منزه که خطا شی و سجده سهو پی لازم شو به سجده سهو تیه رشی نو ده بسکه جواب داری مسئله داده چی سجده سهو چی کلا منزه که سره خطا شی زیاده و کی کمه و کی شک را شی ابو سید الخدری رضی اللہ عنہ روایت تا سی مسلم که چی ده و به سجده سهو کی دو سجده دیا گا جو چانه ده یه رشی نو ده با ده او رایه دی شو تا نو ده با ده سجده بیا کهی کاغذ دیتا پا جماعت کی رایا دیشی و کاغذ دیتا پا کور کی رایا دیشی الا بعض علماء دا ویلی دی وی که پا منز که فاصله دیر رایشی نو بیتی را سجدی ساقی تشوی لکه وقت پا گردی دو دری گنتی بار و ترایا دیشو نو ددن دا منزه وقت تلی دی او دا سجده را دا منزه سر تلی شوی دا سا مستقیل عبادت ندی بعض علماء دا قول دی چی سرے پا که سو چوکی نو قول دی سی درون قول دی خو که دی اختلاف نسره زن و باسی و دی شک نزن و باسی نو دا اگه علماء پا قول باندی دی عملو که احتیاطم دی که دی اگه وی که وقت پا که دیروم تیر شوی خود دا سجده او که دوباره وقت پی لسری نلگی او مسئله دی اختلاف نمووتا و دی شک نه او مووتا نو که دی چانه سجده سه و پاتی شی او دی ترایادی شی دی منزن لگ وقت بعد یا دیر وقت بعد نو دا که دو سجده دی ولگی که جماعت کی او که پا کور کی پدی به اکتفا کو ان شاء الله باقی سوالونه به را روان نشسته برید و الله سبحانه وتعالى دی منګه پوکی په قران او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.